Welcome to MK Medical Zone. Zminga last lecture, the cranial nerve, awal cranial nerve, olfactory nerve, was second lecture chede, da mung sara, the optic nerve punum mandi adigi. Optic nerve, manga, ye discussion kaul da, optic nerve. Second number de sida. Optic nerve. Optic nerve de. Optic nerve chide kana. Mung sara basically da yau paki sensory nerve de. First da khabar bai de araku. Sensory nerve. Secondary functions chide mung sara vision de. Function is chide yo chide sensory nerve de bal function is mung sara de ha vision de ha idal katal ida gadi the optic nerve aga structure jodo chu gur de ki chi she include de ya chi pa ke de sida khu awal mung chu gur the optic da da sar guna awal chide mung sara field of vision maujood ha field of vision no field of vision by the eyeball novel jurku field of vision show delta dwadani field of vision per right eyeball kidi or dwadani chide per left eyeball kidi sidam namung sara for example left visual field show left visual field da chide mung sara right visual field show de mung sara right visual field de mung sara left visual field show matlab da palif kisi de mung sara de mung temporal matlab huma gese show temporal visual field au right kisi de mung sara nasal visual field show sida de sar to hum da khabar ko for example da mung sara right eyeball shi sida da bor to be ulikam r right eye بال د موږ سره غلیف شو نو پدې کې هم دا دغه شامل دي دا به موږ سره نزل ویژوال فیل شي دا به دبل چې لیف کې چې موږ سره راځي دا موږ سره ټمپورل ویژوال فیل شي نو زمونږ دا ویژوال فیل نه زه تاسو یو ځل دا دوه سترګو دا سټرکچر جوړ کم بیا په دې کې خبرو کو چې دې نه زمونږ مقصد څه دی فیلډ اف ویژن نه نو سټرکچر به سي جوړو سټرکچر دسی راولو نو د دوه نسترګي سټراکچر شو او زمونږ ټول هغه کوم میسج تلته مونږ تاسو درکو کنه هغه مې مطلب دا دی چې فار ایگزامپل مونږ په دې سترګي ریټینا برخه کې دوه پاټه لرو ښه سو پاټه دوه یو مونږ سره نزل هیمی ریټینا ده د موږ سره نزل هیمی ریټینا دلته به ورته ولیکم نزل هیمی ری ریټینا او بلې موږ سره ټمپورل هیمی ریټینا ټمپورل هیمی ریټینا به موږ په ریډ پین سره دا وکړو نو سوري بلو پین سره دا کوم یو دغه دی ټمپورل هیمی ریټینا نمک سر ٹیمپورل ہیمی ریٹینا شوا دا ری ٹینا شوا بند کر دلک وست دا مک سر ٹیمپورل ہیمی ریٹینا شوا سیدھا پا دی بل سترگ کی ہم دا منگا رسمو چی دا نظر سائٹ چی دے دا منگا پیرین مال کر سر وکو نزل ہیمی ریٹینا شوا او ټمپورل شو سیدا سوري دا به دي سکو د موږ سره نو شو دی
بلو مارکر باندې فایبر دی داسې یعنی موږ سره ریټینا چې دوه برخې لري، یو چې دی موږ سره نزل هیمی ریټینا او ټیمپورل هیمی ریټینا. دلته مې ګوره دواړه لیکلي، په دې بله کې هیڅ ضرورت نشته چې دا ولیکو. یو موږ سره نزل هیمی ریټینا، بل ټیمپورل هیمی ریټینا ده. دا موږ فیلډ آف ویژن چې جوړ کړ، دې زموږ مقصد څه شی دی؟ موږ مقصد دا دی که زموږ سترګې ته معلومات راځي که نه، معلومات یا لایټ، دا به موږ سره په دوو دغو باندې راځي. پوه شوې؟ په دوه مطلب دا دی چې ګوره د ټیمپورل د دې لیفټ ویژوال فیل نه چې معلومات راځي، دا به موږ سره کوم چې ته راځي نزل هیمی ریټینا ته به راځي. او د رایټ ویژوال فیل نه چې معلومات ځي، دا به موږ سره ټیمپورل هیمی ریټینا ته راځي. یو بل یعنی داسې کراس کوي. په دې کې هم دا خبره ده، ښه د نزل هیمی ریټینا نه سوري د نزل ویژوال کارټیکس نه معلومات نزل هیمی ریټینا ته، او د ټیمپورل ویژوال کارټیکس نه معلومات ټیمپورل هیمی ریټینا ته ځي. فیشل سیوبر کراس کوي، مطلب دا چې یعنی یو بل کراس کړو. نو سټرکچر کې چې دی مونږه مخکې ځو، سټرکچر داسې جوړو نیمنګ سره سټرکچر دی، ښه مونږ دا خبره داسې کوو چې دې ځینه مثلا دا نرو روان شو، نرو دې ځینه راځي. دلته دا سټرکچر لږ باید داسې راشي، سټرکچر داسې پکار دی. دا نرو چې دی تیز نه را روان شو، تاسو دا فایبر ښکاري په ریډ کلر باندې، دا داسې راځي. دلته چې دا ټیوب غوندې سټرکچر تاسو ګورئ، ټیوب غوندې سټرکچر دی، دا دې ته راځي. ښه دې ټیوب غوندې سټرکچر، دې ټیوب ته مونږ څه نوم اخلو؟ ټیوب ته چې دی مونږ سره آپټیک ټرکټ ورته وایي، آپټیک ټرکټ دې ته وایي. ښه مونږ دې سایډ نه چې کوم ګوره په سیم ډایرکشن باندې چې کوم نرو راغی، په سیم ډایرکشن دلته ګورو که نه، سیم ډایرکشن یو بل کراس کړی نه دي. نو په سیم ډایرکشن باندې چې کوم نرو راغی، دې ته مونږه اپسی لیټرل فایبر، سوري کنټرا لیټرل فایبر ورته وایو، کنټرا لیټرل فایبرز ورته وایو. او ګوره پوره سټرکچر جوړ کړم دلته نه چې دا به کوم کار شوی د فایبر نه This is in and going to this way na this is easy how da pa same direction am besi rawan de same direction dekha no zmung sta sul ta do khabare dere muhimi di هغه فایبر چې په سیم ډایرکشن باندې راغی، هغه ته مونږه کانټرا لیټر فایبر وایو، کانټرا لیټر فایبر. هغه فایبر چې یو بل کراس کړه، دا وګوره یو بل کراس شو، دا چې کوم کراس شوی دی، دې ته مونږه کراس فایبر ته چې دی مونږه اپسی لیټرل فایبرز ورته وایو. ښه او دا کوم ځای کې چې کراس شوی دی، دې ځای ته د لوکیشن ته مونږه آپټیک کې ازما کیازما دې ته نوم اخلي، ښه آپټیک کیازما ده. نو مونږ د دې ځې پورې چې دا سټرکچر جوړ کړو، دغه ځې پورې دې نه دی خوا بیا نورې خبرې هم دي. هغه نو دلته مونږ لیټرل جینیکولیټ نیوکلیس جوړو، لیټرل جینیکولیټ نیوکلیس. دلته میډ برین شو، میډ برین بدل ته جوړ کو بیا دا لیټرل جینیکولیټ نیوکلیس دی، ته به دا کلر بدل ورکم نیزی دا موږ سره لیټرل جینیکولیټ نیوکلیس دی. په دې لیټرل جینیکولیټ نیوکلیس کې چې دی موږ سره شپږ لایر دی، ښه څو لایر دی؟ شپږ. یو درې څلور پنځه شپږ، دلته به هم شپږ لایر جوړ کړو.
دا شپږ لایر شو صحیح ده په دې لیټرل جینیکولیټ لیوکلس کې موږ سره شپږ لایر دي او کله چې فایبر دلته راغله لیټرل جینیکولیټ فایبر نیوکلس ته دلته چې فار اگزامپل فایبر راغله صحیح ده دا چې کله ننوځي که نه د میډ برین ته انټر کیږي دلته به میډ برین ولیکم چې تاسو ده میډ برین دی ښه کله چې میډ برین ته انټر کیږي نو دلته دا د دې کوم چې د هغه فایبرز دي ابسیلیټر فایبرز چې دا په کوم دغې کې ننوځي موږ سره فار اگزامپل یو دوه درې څلور پنځه دی شپږ شپږ لایرز دي په دې کې دا ابسیلیټرل فایبر مونږ خو وي کراس سیم ډایرکشن باندې چې کوم فایبر تللي دي هغې ته مونږ کنټرلیټرل فایبر وایو په کوم چې کراس شوي دي هغې ته مونږ ابسیلیټرل فایبر په نوم باندې مې یاد کړه نو دلته د دې دوه درې او پنځه دوه دلته لیکم دوه درې او پنځه د لیټرل جینیکولیټ نیوکلس په دوه درې او شپږم شپږم نه پنځم پنځم نیوکلس کې چې دی دې کې موږ ته دا کنټرلیټرل نه ابسیلیټرل فایبر دې کې انټر کیږي کوم فایبر ابسیلیټرل فایبر د دې دویم دریم او پنځم لایر نه ځي او د دې شپږم لایر نه د یو او د څلورم او د شپږم لایر نه چې ځي که نه هغه موږ سره کنټرلیټر فایبر دي یو دوه او شپږ د دې لایر نه چې دی موږ سره کوم لایر ځي کوم فایبر ځي کنټرلیټرل فایبر انټر کیږي چېرته میډ برین ته په میډ برین کې موږ سره دوه سټرکچر دوه دغه لیدل کیږي ښه یو موږ سره سوپیریر کالیکولس موجود دي سوپیریر کالیکولس دي هلته به صحیح سپیل ولیکم سوپیریر کالیکولس صحیح ده بل موږ سره دلته چې دی دغه فایبرز موجود دي ښه څه نومیږي دلته موږ سره نیوکلس دی پروټیکټل نیوکلس دې ته موږ پروټیکټل نیوکلس نوم ورکوو څه نوم ورکوو پری ټیکټل نیوکلس ورته وایو صحیح ده نو کله چې فایبرز موږ ووایو که نه چې ابسیلیټر فایبرز چې دی دویم دریم پنځم لایر نه انټر کیږي میډ برین ته او بیا چې دی ځي سوپیریر کالیکولس ته سوپیریر کالیکولس نه پروټیکټل نیوکلس ته ځي نو دا کنټرلیټر فایبر چې دی دوه او د اول او دویم او شپږم لایر نه انټر کیږي د لیټرل جینیکولیټ نیوکلس د لارې صحیح شو نو دلته چې کله د دې نه فار اگزامپل د میډ برین نه چې کله دا غوځي د لیټرل جینیکولیټ نیوکلس نه چې کله فایبرز وځي نرو وځي اپټیک نرو په دوه لارو باندې اوکسیپیټل لوب ته ځي دلته د دې نه دې پله اوکسیپیټل لوب دی ښه اوکسی داسې به سپیل ولیکم چې اوکسیپیټل لوب یا دلته به سپیل ورکړو چې اوکسیپیټل لوب په دوه لارو باندې ځي ښه دا کنسپټ زه دلته تاسو درکوم چې دا په کوم لارو باندې ځي فار اگزامپل یو داسې یو سټرکچر درکوم انشاءالله په دې باندې پوهېږئ چې په کومه لاره باندې دې ته انټر کیږي اوسیپیټل لوب ته داسې سټرکچر دی چې دا موږ سره دا لیټرل یونیکولیټ نیوکلس شو صحیح ده دې ایریا کې چې دی موږ سره ټیمپورل لوب شو ټیمپورل لوب صحیح ده ټیمپورل لوب دی په دې ایریا کې موږ سره هم ټیمپورل لوب دی ټیمپورل لوب شو صحیح ده او په دې دغه کومه ایریا چې ده دلته موږ سره
دلته چې د منګ سره اوکسیپیټل لوب ده دا اوکسیپیټل لوب ده او په منس کې په منس کې چې د منګ سره پروټیکټل لوب موجود ده سی کوم لوب ده پری پروټیکټل لوب ده پروټیکټل لوب منګه دا خبره و دلته وکړه کنه چې د فار ایگزامپل منګه دغه خبره وکړه چې د دغې نه چې د لیټل جینیکولیټ نیوکلس نه چې د فایبرز چرته ځي اوکسیپیټل لوب ته ځي دا په دوه لارو باندې ځي دا موږ سره لیټل جینیکولیټ نیوکلس ته او اوکسیپیټل لوب ته موږ غواړو چې فایبرز راشي په کومه لار به ځي یو لار چې د موږ سره ټمپورل لوب له لارې به ځي صحیح ده د ټمپورل لوب لارې شوې صحیح ده بل لار چې د موږ سره به د کومې لارې نه ځي بل لار چې دا هغه موږ سره د پیریټل لوب له لارې به اوکسیپیټل لوب ته راځي دوه دانې لارې شو ګوره تاسو ښکار یو د ټمپورل له لارې راغله او یو چې د موږ سره د پیریټل له لارې را انټر شو مونږ یو شارټ ریویو بیا هم په دې باندې کوو چې اپټیک نرف چې د موږ سره سنسری نرف دی سنسری نرف فنکشن چې دی ویژن دی مونږ د دویمه خبره په دې کې داسې وکړه چې فیلډ آف ویژن د سترګو نه مخکې مونږ ته اول فیلډ آف ویژن موجود دی فیلډ آف ویژن کې چې د موږ سره یو لیفټ فیلډ آف ویژن دی او رایټ فیلډ آف ویژن دی لیفټ فیلډ آف ویژن چې دی هغه مونږ سره نزل هیمریټینا ته راځي او د رایټ فیلډ آف ویژن چې دی مونږ سره ټمپورل هیمریټینا ته ځي په دې یو رایټ آی بال کې به خبر وکړو فار ایگزامپل اوس مونږ سوې ګوره په دې یو کې بوکو به زادوانه سیم خبرې دي دلته چې دی د نزل هیمریټینا نه چې دی فایبر راځي راځي چرته اپټیک ټریک نه پس چې دی چرته انټر کیږي مونږ سره د لیټر جینیکولیټ نیوکلس ته انټر شو دلته بل فایبر هم موجود دی چې هغه یو بل کراس کوي یو بل کراس یې کړو د دې مثلا ټمپورل هیمریټینا نه چې دی د غره روان دی فایبر دا اپټیک ټریک ته راځي او دلته لیټر جینیکولیټ نیوکلس ته ځي کوم فایبر چې یو په سیم ډایرکشن راړ هغه ته مونږ کنټرولیټر فایبر وایو کوم فایبر چې یو بل کراس کړ هغه ته مونږ اپسیلیټرل فایبر وایو بیا هم داسې خبره وکړه چې په دغې کې په لیټرل جینیکولیټ نیوکلس کې شپږ لایره موجود دي سو شپږ د دوه درې پنځه د دې لایر نه چې دی اپسیلیټر فایبر ټول په دې لار په دې لایر کې نه وځي بیا هم داسې دلته په دې دغې کې داسې خبره وکړه چې دوه یو دی دوه دی او شپږم چې کوم دی هغه مونږ سره سوري دلته لږ هغه شوی دی دوه درې پنځه یو څلور او شپږ دا څلور دی درې نه دی د یو او څلور او شپږ د لایرز نه لایر باندې چې دی مونږ سره کنټرولیټر فایبر انټر کیږي چرته میډ برین ته په میډ برین کې مونږ چې کله فایبر یو خبر نه نیره نشي چې دلته چې دا کوم کراسینګ رامنځته شوی دی دغه کراسینګ پوینټ چې دی مونږ اپټیک کې ازماوي ښه او بل خبره پکې داسې ده چې کله چې فایبرز نه نوتل میډ برین ته په میډ برین کې مونږ سره سپیرا کالیکولس موجود دی او په بل چې دی مونږ سره پروټیکټل نیوکلس موجود دي دغه فایبر چې کله د دې لیټرل جینیکولیټ نیوکلس لا اوکسیپیټل لوب ته ځي بیا مونږ خیره کې داسې خبره کړه چې په دوه لارو باندې انټر کیږي خیال ته یوې چې دی مونږ سره ټمپورل لوب د لارې ده او بل مونږ سره پروټیکټل لوب د لارې نه نوځي چرته اوکسیپیټل لوب ته نو دا زمونږ د نن ورځې لیکچر او انشاءالله راتلونکي لیکچر کې به دریم کرانل نر باندې خبره کوو او انشاءالله چې امید لرم تاسو په دې باندې خپل هغه واخلې میسیج تاسو ته که بیا هم په لیکچر کې څه مشکل او څه سوال پیدا کېده کولای شي چې زمونږ په واټساپ نمبر تاسو ته په سکرین راځي او کمنټ کې هم خپل سوالونه پرېښودای شي انشاءالله تاسو ټول سوالونو ته به ځوابونه درځي او د خدای په امان.